د طالبانو دغو سیاسي مشرانو په کابل کې رسنیو ته وویل چې بهرنیانو د افغانستان د تجزیې لپاره هڅې پیل کړې وې او نقشه یې هم جوړه کړې وه، خو د اسلامي امارت له لورې یې مخه ونیول شوه. د طالبانو دغه سیاسي مشران وایي هڅې دا وې چې افغانستان په څو برخو تجزیه شي، خو د امارت وروستیو پوځي اقداماتو دغه دسیسه شنډه کړه. افغانستان په مذهبونو باندې وویشي، افغانستان په سمتونو باندې وویشي، تیار نقشه جوړه کړې وه. نو دې لیک ته موږ اوزو نو افغانستان به ټوټې ټوټې شي. نو دا بیا کرامت دې ملت وو، او دا بیا معجزه دې رسول الله صلی الله علیه وسلم وه، او دا بیا اعجاز دې جهاد وو چې دې موږ نیمروز لاول پتح کیږي اور پسې له بدخشان فتوحات شروع کیږي. هغه نقشه ناکامه دې کوپارو موږ تاسو ته جوړه کړې وه. د راتلونکي حکومت د سرنګوالي په تړاو لا هم سلام مشورې روانې دي چې طالب مشرانو په خبره د داسې حکومت د جوړېدو لپاره کار کوي چې ټولو افغانانو ته د منلو وي. کامیاب حکومت جوړول خامخا مشورې غواړي، وخت غواړي، او په خپل منځ کې مشورې روانې دي د مختلفو مصلحو نیکو متدینو هیوادوالو سره په رابطه کې یو چې داسې یو نظام او داسې یو حکومت جوړ شي چې هغه د افغانستان د دې دردونو لپاره دوايي. د امارات چارواکي وایي د امیر خان متقی په مشرۍ د پنجشیر ولایت ستونزې د حل لپاره پلاوی ټاکلی، او خبرې هیله بخونکې دي چې له جګړې پرته به پنجشیر کې میشت ځواکونه له دوی سره یو ځای شي، خو خبرداری بیا دا دی که مقابل لوری له مذاکراتو په شا شي او جګړه غوره کړي، دوی هم اړ دي چې د پنجشیر ستونزه له پوځي لارې حل کړي. مرد پنجشیر خلکو ته دا اعلان کړی او دا دعوت ورکوو چې راسي په دغه مملکت کې تاسو مسلمانان یاست، موږ مسلمانان یو، اسلامي نظام راغلی ده، که کومه غوښتنه لري په ډاګه ویلی شي، که کومه شکایت لري په ډاګه ویلی شي. پنجشیر دغومره ځای ده، دا که چیرته یو ځان ته یو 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 تقاضا کوي نو دا معنی ده چې ټول افغانستان له ملت سره دوی تصادم کوي او دوی دا توان نه لري. موږ کوشش کوو چې صلح حمیزه شي، او کنه کېده بیا خو مخکې نقشه پرته ده چې ټول افغانستان چې له واخانه تر دغو طالب چارواکو د لغمان د امنیه قمندان د نیولو په تړه وویل عمومي عفو یې کړی او له اسلامي امارت سره د مخالفت په نوم له چا سره کار نه لري، خو د لغمان امنیه قمندان په دې اساس تر څېړنو لاندې دی چې په دغه ولایت کې د بانکونو پیسې لوټ شوې دي. په ورته مهال د کندوز او پکتیا ولایتونو قومي مشرانو د یوې ناستې په ترڅ کې له اسلامي امارته ملاتړ اعلان کړ او د ولسونو ستونزې یې له دوی سره شریکې کړې.